هوتک صاحب یو شعر دی وایي چې ستا د خان کاکا په کور کې زر انبار وي او زما بچي د خاورې سټي خوار وي ستا بینکونه خو د ورځ په ورځ پړسیږي او زما وینه د درنګ په درنګ وچیږي خواري زه کوم ځان زه وږدم سود ستا شي تاوان زه وکړم او ګټه تاله راشي واز دی ولې په پټو کې مې زما شي ترېنه جوړه ستا بنګلو کې ستا رڼا شي ته زما په ګټه عیش کوې ژوندی زه دا ستا قرضو کې غرق ورشم خپل کور ته ته زما حق د پردی ډمې انعام کې زه مړی ورکوی نشم خپلې مور ته ته که هېڅ نه کوي بیا دی هم آقا یې ځکه تا جوړوم بیا دی هم یو غل یم ته زما خونه کې هم زما ملک یې زه خپل کور کې هم ستا سترګو کې درغل یم او ته که تکې تورې وایې هم تک سپینې ځکه سپینې سپینې وایم ګناهګار شم ته که ټول ناحق کوې آقا یې ځکه حق چرې ووایم پدار شم دا منمه چې ته زور لرې زردارې د سرونو سوداګرې لوی سردارې دا منمه چې نن ستا د زور خاني ده دا منمه هر څه ستا دي ما به خوار کې دا منم فتوې لرې ما به کافر کې دا منمه وس لرې ما به پدار کې ولې ای د اقتدار په نشه مسته ولې ای د تکبر په نیلي سوره دا منمه چې د تا نه به ځان روک کړي خو ما وپېژنم ما ته هم وګوره دا ستا زر څه دی بچی مې د محنت دی او ستا زور څه دی زما د مټو برکت دی ستا نشه څه ده زما د وینو رنګ دی ستا غرور څه دی زما د خولې رنګ دی او دا ته څه زما د لاسو جوړې دا زه وږی یم ته ځکه دومره موړې ما د سره ودنګل نو وطن جوړ شو ما خواري وکړله نو هله چمن جوړ شو ما اغیار رکو نو هله ته دلدار شوې ما سر کړلو نو هله ته سردار شوې ما مکان جوړ کړو نو هله ته مکین شوې ما تخت جوړ کړو نو ته هله تخت نشین شوې په دې پوه شه چې دا زه یم ځکه ته که زه نشي یم ته څوک یې چې بشته یې ته وایې هر څه او د هر چا دې زما شي که زما نه وي نو هر څه دې تباه شي بس دا ستا لاره جدا زما جدا ده فیصله د پټه نه د برملا ده ټول خواران په یوه چغه پارومه شاعران او ادیبان را لړزومه د بوډا بابا ارمان پوره کومه بس دې ټولو نسب غان را خبرومه د خپل حق او د مرام په نوم یو کیږو او هر چې کیږي روانېږو